دا الله په اړه چلیګو دا الله په حکم کینو پاسو دا دا الله رب العزت محبت ته اوس یو سړی راو لګی او دا مینا د الله نه علاوه دی او مخلوق سره کوي نیت میو کو دړه د اخلاص دوه رکعات جبريل له گزارم د جبريل ته خدای وي نیت میو کو دړه د اخلاص دوه رکعات نبی عليه السلام له گزارم د نبی عليه السلام ته خدای وي د نبی عليه السلام قبر ته سجده وکړه وې زما سره مینا وا او ما وی چې دا زما پیغمبر دی ازو د قبر نه طواف کوم د قبر جنگلخ کولم یا لوی ولی دی زه په ماین یم هغه د قبر غرغوټې را علم بزانې وام او د قبر غرغوټې کولم یا داغه جنده دا یا داغه د قبر مال غدا هغه اخلم یا داغه د قبر نه طواف کوم نا الله مينه ور سره وکړه یا چې کمندنو یو لیډر افسرو او چې دې ما ته وې ځان مړ کا ځان مړو چراته یې پلار مړ کا پلار مړو او د داډر باندې جان به قربان هي دا زما لیډر دې زما مشر دې دته د پاره زده مسلمانای نه تیر یم د دې لیډر ته د خدای په نظر وکتل دا د خدای شو پای مخی الګ تا استاد د پاره د پلار نه تیر یم د مور نه تیر یم ته چې راته وای د ارسنا تیریم کترا ته وای د لسم چت نه راو دانګ را دانګم دی پای مخ یلک ته د خدای وي دا خو د خدای صفاتو د الله د پاره خلق ځان قربانی د روپای نو کرای ته خدای وي چې دا غی د پاره چې کم دنو دی وای چې ارانو کری می زی افسری می زی او کزه دا روپای پریګی دم او دا کار پریګی دم دا خبره نکوما بیا زما چې کمونه یو لاک روپۍ دي نوکری مې دا غزیدو د نوکرۍ ته خدای وي یحبونهم کحب الله دا الله نه علاوه چې کوم سره د الله غونتې مینه وکړه نو خدای وته وي په الله باندې ازان قربانو په الله رب العزت سر په تلی کې کی خود دا الله رب العزت د پاره ازان قربانو وې دغه شانتی زه چې کمندنو د پلان کی لیډر د پار ازان قربانو دا الله مقابلو یو داسی چې یو نیک سړیو او دو ته د الله رب العزت حکم وی دې ما ته د الله خبره کوي د الله په خبره زما ځان قربان د دې د وجه نه د خبره منم او خو د الله منلی اصل کی خو بل دې د الله په مقابله کې خبره کوي یو طرف ته د الله دا بل طرف ته د لیډر دا او بل طرف ته د بادشاہ او د وزیر دا د چې کندنو د الله غ پریګدی او غالي ایسو زور پینشته سو کې وجدي نه او د وې سره فاسید باندې کې وي زما مجبوری دا بیا بس سو خرما سو خرینو ګاډی ځان له لګو د امرودانو کنه اخر سو د بیا بس سو خرما دا غي د وجنه د الله رب العزت حکم پریګدی پاغیخ پیګدی دا د دې ته خدای وي دې ته خدای وي یحبونهم کحب الله تابعداری د مینې اثر دی د محبت او د مینې اثر تابعداری ده دا کوم ته وسنګ پته لګي چې یو سړی د الله پیغمبر سره مینه ده اوس خو د الله پیغمبر نشته کنه صحابو له مخې ته نو هغه به راټولېدل ځان په قربانو لاسونه ورته داسې نیول صحابی دے دا نبی علیہ السلام باندی غشی وریگی و تا لاس نیوی دا سی زان و تا مخیطا کئی زان و تا مخیطا کئی پا بدن باندی اتیا وارو غٹ زخمونو وارو غٹ زخمونو نبی علیہ السلام وی جونده شهید سوکوینی نو داده تلحة الخیر و تووی تلحة الجواد و تووی ساخی تلحا چاگه چه کمدنو زان قربانو نبی علیہ السلام توری گزار براتو نبی علیہ السلام لما مخیطا شو نو مخیطا نبی علیہ السلام نو قربانی کولا زنانوی دا نبی علیہ السلام نو قربانی دلی زکا نبی علیہ السلام مخیطا نن نبی علیہ السلام نشتی نو منگ تا سبتا لگی چی منگ پا نبی علیہ السلام بینیو نو دا تابداری دا دا مینی اثر دی چی یو طرف تا زما خواهش تی او بل طرف ته د نبی علیہ السلام سنت تی
زب خپل طبیعت خپک دم او د نبی علیہ السلام خبر منم دا مینه ده. یو طرف ته زما مزاج دی، بل طرف ته د نبی علیہ السلام سنت دی. زه خپل مزاج باندې خپیک دم د نبی علیہ السلام خبر منم دا مینه ده، دا مینه ده. یو طرف ته عزیز ولی ده، ټبر ولی ده، او بل طرف ته د نبی علیہ السلام سنت دی. زب د نبی علیہ الصلات والسلام سنت اخلم، ازب عزیز ولی ټبر ولی پر اکدم دا مینه ده. اوس کما عزیز ولی اوچا تکړه، ټبر ولی می اوچا تکړه، نو دینه معلومه شو چې زه په نبی علیہ السلام نیم باین، دا دروغ دی. بیا دا بیا دروغ دی. دغه شان الله رب العزت ته مونږ خو الله وینو نه، الله رب العزت سره به مونږ څنګه مینه کوو؟ چې زمونږ الله سره مینه ده او د الله زمونږ سره مینه ده، نو د الله مینه خو ښکاره ده. مونږ له هر څه الله راکوي، ګناهونه کوو بیا هم شړي نه، د الله خو مونږ سره مینه ښکاره ده. خو زمونږ به د الله سره څنګه مینه یي؟ نو زمونږ د الله سره د مینې اثر دا دی چې بانګ وویل شي مونږ دکان بند کو، الله لره روان شو، پټې پریدو، دکان پریدو، کاپی کتاب موبایل پریږدو، الله لراشو، الله لراشو. الله رب العزت یو حکم کړی دی، یو طرف ته د الله حکم دی، بل طرف ته زما طبیعت دی. د الله حکم دی، بل طرف ته زما پلار دی. د الله حکم دی، بل طرف ته زما مور ده. د الله حکم دی، بل طرف ته زما رور خور دی. د الله حکم دی، بل طرف ته زما ښځه او بچی دی. د الله حکم دی، بل طرف ته زما قام قبیله ټبر دی. د الله رب العزت حکم دی، بل طرف ته زما کاروبار تجارت سودا ده. د الله رب العزت حکم دی، بل طرف ته زما بنگلا موټر دی. دا ارس پریکدم او الله اخلم، نو دا د الله مینه ده، دا د الله مینه ده. یو طرف ته زما محبوب دی، زه پې مین یم، او بل طرف ته د الله حکم دی. یو طرف ته زما پیر دی، زما استاد دی. یو طرف ته زما لیډر دی، زما افسر دی، او بل طرف ته د الله حکم دی. زه د الله حکم اخلم، دا ټول پر اکدم، نو دا مینه ده. کما الټا وکړل چې الله مې پریښودو او لیډر مې واغست، الله مې پریښود خپل مین او معشوقه مې واغسته، الله مې پریښود خپل پلار مور رور خور مې واغستل، دا زما چې زه دا دعوه کوم په الله مین یم، دا دروغ دی. د الله مینې ته د الله له به اوبه وړي، الله له به شملې وړي. د الله رب العزت د مینې دا مطلب دی کنه، چې د الله رب العزت د حکم مقابله کې به نه خپل طبیعت خوږي او نه به د الله نه علاوه بل څوک خوږي. یحبونهم کحب الله،